کوم خدمت لپاره تنخواه اخیستی کیږي دا ځای ډېر مهم ده او هغه خدمت اهلیت په ده کې نه وي ده ته هغه تنخواه اخیستل حرام مجاهدین جی جهاد ته د خلکو نه روپۍ غوښتی شي که نه جعل لکه شکرانه یو څه شی غوښتی شي خلکو نه چنده کړی شي که نه حملان اوښو آسو ضرورت شی تر غوښتی شي که نه نو په دغه کې مسله دا ده وایي که په بیت المال کې داسې شی و چې د مجاهدو ضرورت په پوره کېدو نو د خلکو نه غوښتنه ناروا ده ځکه د بیت المال شی د دغه حوادثو دپاره چې عاجل شی پیښیږي بیت المال کې څه پڼ خامخا پروت وي او د ښه مصرف ځای دغه مجاهدین دي چې د ټول ملک نه د دین نه دفاع کوي نو په بیت المال کې که یوارې شی و وایي دغه خلک چې هغه ځي د حملې ضرورت پیدا شو نو د خلکو نه د غوښتنه نه کوي بیت المال به ورکړي که په بیت المال کې شی نه و په بیت المال کې شی نه و بیا په یغو صورتو کې خلکو ته د ترغیب د معاونت ورکړي ترغیب د معاونت لکه موږ تاسې چې تعبیر د هغه نه په چنده سره کوو د مجاهدینو فضایلو د هغو سره د همکارۍ د فضایلو دا د بیان وکړي خو ګورې وایي په دغه چې سړي سر خلاص وي چې دا یو نوع د تعاون ده جبر او ظلم به نه کوې چې دومره کروړه به راکوې دا اختطافګر نه دی خو نوم خو د جهاد بانه کړه چې دا څومره بدنامي جوړه کړه خو دغو خلکو جوړه کړه چې نن اوس د هغو سره جنګونه دي چې موړ سړی په زور وتښتوه تر غواړه 3 کروړه او 5 کروړه او 4 کروړه چې ته خو جهاد نه کوې دا موږ حق ده چې ته یې نه کوې نو زه چې کوم خامخا به دومره راکوې نه وایي د سوال ضروره سوال خبره ده د تعاون خبره ده چې په بیت المال کې شی نه وي نو د خلکو نه غوښتنه کړی شي خو د سوال په صورت کې کړی شي دا یو نوع د تعاون د حق نه لري په هغه باندې جهاد کوي د خدای د رضا دپاره کوي د الله نه د ثواب امید لري چې الله به جنت تاته درکوي د خلکو نه مزدوري غواړي جعلان او حمایل دا نشته دومه خبر ډیره مهمه حضرت عبدالله ابن عمر ته حضرت مجاهد راغی شاګرد الغزوه څه معنی زه اراده لرم د جهاد چې زه لاړ شم جهاد ته ده ورته ویلې ته ودرېږه چې زه 100 روپۍ درته راواخلم هغه ورته ویلې زه ضرورت نه لرم ما ته خدای پاک دنیا هم راکړې په خپل ځان او په مال جهاد کوم ده ورته ویلې ما شوق دا ده چې د ما روپۍ په جهاد کې ولګېږي دا ځای نن سبا په دا اوس جلسو کې هم چې زه تللی وم ډېرو ځای کې مې دغه خبر وکړه نن سبا د موږ عام مسلمانان ورونه دا ښه مالدار ورونه په اکثرو ځای کې د مدرسو والا شکایتونه کوي چې خلکو کومکونه بند کړه وجه دا وي چې خو امارت د طالبانو د علماو حکومت راغی نو مدرسې به هغه چلوي نو ما دوه خبرې مهمه دی ته کړې د عوامو ته چې او خلکو یو خو ولې دا طالب و ملا د ځان نه لرې کوئ دا خو د موږ روحاني پلرونه دي د دغو سره خو د موږ روحاني تعلق ده چې امارت یې ورکوئ امارت خو د ټول ملت ده اخو صرف د طالب نه ده د مدرسو خو نه ده خو د ټول ملت لپاره ده بل طرف ته دا ولې ثواب ته موږ تاسې ضرورت نه لرو بل پرځ که موږ ته مهتمم نه درېږي چندې ته خو ته وینې چې جومات شروع ده ته وینې مدرسه شروع ده کار شروع ده ته وینې طالبان دي لنګر شروع ده د ضرورت ځای وینې او خپله ته خدای پاک ثواب په درکوي او یو په 200 درکوي ځکه طالب و مجاهد سره کومک اوله نه یو په 200 خدای پاک کومک درکوي ولې دغه ته ضرورت کوي چې دی د یو وارې ماته سوال کوي پس د هغه نه بیا زه کومک کوم ولې ته نه یې محتاج دا یو چې در محتاج چې دی خو به درشي تا ته به سوال کوي ولې ته خپله ثواب ته نه یې محتاج ګورې حضرت عبدالله ابن عمر مجاهد ورته چې زه ضرورت نه لرم دی ورته ته نه لرې خو زه ضرورت لرم اخرت ته جنت ته ضرورت لرم چې زه د خپله دنیا په دغه لار کې ولګم چې الله تعالی ماته ثواب راکړي درېیمه خبر حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ویلې بعضې خلک راځي د ما نه د بیت المال نه غوښتنه کوي چې ما ته روپۍ راکړه زه ځم جهاد او بیا وروسته په خبر شم تللی نه نو موږ حق په هغه روپۍ بېرته بېرته غواړو
دلته اوس ډیره مهمه خبره دوی دي. یو خبره چې د بیت المال نه د کوم غرض دپاره تا ته روپۍ درکول کېږي په هغه کې به استعمالېږي. که په هغه کې نه شوي استعمال در پاتې شوې، لکه اوس مثلا لس شاجوره کارتوس یې درکړه د حملې ضرورت ته جنګ ځای ته ته لاړې 5 شاجوره استعمال شو 5 پاتې شوه، نو چې پاتې شوې تا ته خو شخصي نه دي درکړي چې خرڅه یې ابو بیرته بیت المال ته تسلیمه یې. چا د جهاد د خاص هدف دپاره درکړي ابو په هغه لار کې استعمالیږي چې پاتې شو بیرته به بیت المال ته تسلیمه یې. او که خلکو کومک در سره وکړو دغه ځای ته هم چې پام وي. که ته جهاد ته تلې یو چا ویلې چې زم ثواب ګټمه دغه روپۍ خرچه در سره واخله، دا بیا په تا نه د ضرور چې خامخا به یې هلته وړې کارتوس به په اخلې لګوې به یې، که په کور کې پرېږدي هم پرېښی شي. ولې د مجاهد د کور خدمت چې وکړي په جهاد ثواب کې ته ورشریکېږي که نه ورشریکېږي؟ د یغ مسلمان ثواب خو خدای پاک درکوي، هغه ته خو ورکوي. او بل مهم ځای دا ده وایي د حکومت د طرف نه د بیت المال نه چې د کوم خدمت دپاره تنخواه اخیستی کېږي، دا ځای ډېر مهم ده. او هغه خدمت اهلیت په ده کې نه وي، ده ته هغه تنخواه اخیستل حرام ده. چې د کوم خدمت دپاره ده ته تنخواه مقرره کېږي، دی هغه خدمت نشي کړی، اهل د هغه خدمت نه وي، ده ته هغه خدمت اخیستل د هغه تنخواه اخیستل دا ناروا ده. دا موږ ته به هلته استادانو ویلې لکه دا د سندو په لحاظ باندې تنخواوې وي، د هر سند په انداز باندې خپلې تنخواوې مقررې کېږي. لکه دلته چې پوسټونه ورته ویایي، بستونه ورته ویایي، اوس تا واسطه باندې د غټ بست ځای پیدا کړه، تنخواه خو هغه غټه درته مقرره شوه، خو قابلیت په تا کې د هغه نشته. ته د کنکي بست یې، هغه زیاته تنخواه اخیستل تا ته ناروا دي. موږ خو زور وایو په ډېره تنخواه پسې چې هغه ډېره تنخواه پیدا کړو، چې د کومې سویې ته وي د هغې سویې انداز خدمت تا ته هغه تنخواه اخیستن تا ته روا ده. چې ته اهل نه یې د هغه خدمت او اخلي هغه جګه خدمت، هغه وایي د ده حضرت عمر صاحب د ده قول نه محدثین لیکي چې معلومیږي چې اهل د کوم خدمت نه یې د هغه خدمت په نامه باندې تنخواه اخیستن ده ته ناروا ده.